د علماوې نه قدرې کړې دو نسل در نسل کفار وګرځېدل. الله هم د حفاظت وکړي. ای فاطمه الزهرا ای مو امت ته دا ورسوه چې مو امت که چېرته کامیابي غواړي د علماوې قدر ده وکړي، او که چېرته د ژوند بربادي غواړي، د دنیا تباهي غواړي، د قبر تباهي غواړي، د میدان محشر تباهي غواړي، په پل صراط باندې تباهي غواړي، او د هغې نه بعد د حوض کوثر باندې اوبه یې نه غواړي، نو بیا د دی د علماوې بې عزتي کړي. الله هم د حفاظت وفرمایي. چا د علماوې بې عزتي کړې دو، فیصله وکړو، عزم وکړو، قرآن وکړو، وعده وکړو چې زه به بیا چېرته هم په عالم پسې بد رد ونه یم. دا نیتي نه دي که نه؟ او که چېرته د نیت ونه کړو، د خدای په ذات مې د قسم وي تمامه دنیا به د مسلمانو په صف کې تېره کړې وي، په آخر وخت کې به الله پاک د کلمې نه محروم کړي. الله په ذات مې د قسم وي په ټولې نه زیات په هغې حافظون عمجان یم چې هغې قرآن سینې ته ګډ کړی و ورنه شهیدون شول. عزت وفرمایي. عزتمن نن خو مو لانګوې ته تړلی دی، د علماوې بې عزتۍ ته شپه ورځ لګیا یم په فیسبوک باندې، بله چاره مې نشته. عالم ته مې لانګ تړلی دی، کله د خنزیر ډنچې ته د عالم سر ور ولګوم، کله د العیاذ بالله ثم العیاذ بالله سپای د هغې نه سر کاټ کم، د عالم سر ور ولګوم. خو د خدای په ذات مې د قسم وي امام احمد بن حنبل فرمایي رحمه الله رحمتا واسعة کاملة عاجلة عاجله، دومره پر به مړ نه شي چې څومره د بېایمانۍ مرګ د ترغلی نه وي، او د دنیا نه به بېایمانه حالاتو کې رخصتېږي. الله هم د حفاظت وفرمایي. عزتمن دام خوښه دو که نه چې د نن نه بعد چا د علماوې نه قدرې کړي دو، چا د علماوې بې عزتي کړي دو، فیصله وکړو، عزم وکړو، قرآن وکړو، وعده وکړو چې زه به بیا چېرته هم په عالم پسې بد رد ونه یم. دا نیتي نه دي که نه؟ او که چېرته د نیت ونه کړو، د خدای په ذات مې د قسم وي تمامه دنیا به د مسلمانو په صف کې تېره کړې وي، په آخر وخت کې به الله پاک د کلمې نه محروم کړي. په دې کې شک شبه نشته. عزتمنې ویلې الله پاک په خپل کتاب مبارک کې فرمایي وإذ تأذن ربکم لئن شکرتم لأزیدنکم. که چېرته تاسې د ای د مو بندګونې د مو د نعمتۍ نه شکریا وکئ، نو زه به یې در زیات کم، ضرور به در زیات کم. که چېرته هم نه شکري وکړه ان عذابي لشدید. دا سمرقند او بخارا تاریخ وکسه په نیټ باندې روغوړه، په ګوګل باندې روغوړه. د سمرقند او بخارا د علم لوی مرکزونه ول. علماء کرام بو د دنیا نه تلل او په سمرقند او بخارا کې به دین حاصلولو. نن هغه سمرقند او بخارا د کفر مرکزونه ګرځېدلي دي، و پښتنه یې وکړه ویلې ګرځېدلي دي. عزتمنې وجه علماوې معلومه کړې دو چې په سمرقند او بخارا کې علماء کرام عوام شهیدون کول، حکومت شهیدون کول، او د هغې نه بعد علماء کرام چې کله به غره ته لوړل نو په غره کې به عوام روغلل. علماء کرام دلته دي، حکومت به لوړ ولته به شهیدون کړل. د علماوې نه قدرې کړې دو نسل در نسل کفار وګرځېدل. الله هم د حفاظت وکړي. نن وایي چې الحمدلله پاکستان د علم یو لوی مرکز دی، د تبلیغ یو لوی مرکز دی، د حنقهونو یو لوی مرکز دی. قدر یې وکړه که نه د لوس نه د اووځي. الله هم د حفاظت وکړي. الله دې د هر طرف نه حفاظت وکړي. دا نیت وکړه، عزم وکړه، خو چې څپره د عالم زون ته مخته کړی نه وي، د خدای په ذات مې د قسم وي ته به ناکامه وې. روایاتو کې راځي د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم چې داسې یو زمانه به زما پر امت راشي، زما پر امت به یو داسې زمانه راشي چې خلک به د علماو څخه نفرت کوي، خلق به د علماو څخه نفرت کوي، د فقهاو څخه به نفرت کوي. الله وایي چې دغه زمانه کله راله زما په امت کې، زما پر امت باندې چې دی د علماو څخه نفرت کوي، د علماو سره حسد کوي، د علماو سره عناد کوي، د علماو سره بد وړي، د علماو سره بغض کوي. چې دغه زمانه راله زما پر امت باندې درې مصیبته او درې آفته به پر دې راځي. الأولى ترفع البركة من كسبهم. د دې د ماله به برکت پورته شي، پیسې به ګټي، کاروبار به کوي، لیکن برکت به نه پکښې. اول خو به دا تاوان ورسېږي. ولې؟ دی د علماو بد وړي. دویم یسلط الله علیهم. الله تعالی به پر ده باندې مسلط کړي یو ظالم بادشاه.
سلطانا ظالما ظالم بادشاہ پر مسلط دریم یخرجون من الدنیا بغیر ایمان د دنیا سبب بغیر ایمان ولاړ چې کوم څوک د علماء سره نفرت کی د علماء سره بد وړي د علماء سره حسد او عناد او بغض کی پیغمبر علیه السلام وایي چې درې مصیبت به راځي اول دا چې په مال کې به برکت نه په دولت کې به برکت نه دویم دا چې ظالم حکمران او بادشاه به پر مسلط شي دریم دا چې د دنیا سبب بغیر ایمان وشي او بعض روایات کې راځي من مشى مع الظالم ليقويه وهو يعلم انه ظالم فخرج من الاسلام کم څوک چې د ظالم سره کومک کوي د ظالم سره ملګری و ظالم ته کومک ورکوي تعاون ورکوي د هغه حمایت کوي د دې دپاره چې ظالم نور زورور شي طاقتور شي او دته دا معلومه ده چې دا سړی ظالم دی الله وایي فخرج من الاسلام دا سړی د مسلمانۍ څخه ووتی نن که د دنیا فرصت راواخلي که د پاکستان فرصت راواخلي در ټولو لوی مظلوم اسلام دی در ټولو لوی مظلوم قرآن دی در ټولو لوی مظلوم ملا دی در ټولو لوی مظلوم مدرسه ده